د جانان کډه په غره چرته تیری او دا خبره مې په زړه چرته تیری د جانان کډه په غره چرته تیریږي دا خبره مې په زړه چرته تیریږي چې اول دې جوټه کړې نه وي یاره په مرۍ کې مې اوبه چرته تیریږي چې اول دې جوټه کړې نه وي یاره په مرۍ کې مې اوبه چرته تیریږي مهذبه شان خوشبو را باندې راغله په دې لاره پښتانه چرته تیریږي مهذبه شان خوشبو را باندې راغله په دې لاره پښتانه چرته تیریږي یار نه پس ځکه رقیب ته غاړې نشم په خوږو پسې تراخه چرته تیریږي یار نه پس ځکه رقیب ته غاړې نشم په خوږو پسې تراخه چرته تیریږي دا مرۍ د هسې ناسته دومره نه ده ستا په اوښکو کې رانجه چرته تیریږي او د جهان په غزل حال د رقیبانو په تادۍ کې نو تاوده چرته تیریږي چې زمونږ په خولو باندې آباد شي دومره ښکلی شي چې سم اسلام آباد شي چې زمونږ په خولو باندې آباد شي دومره ښکلی شي چې سم اسلام آباد شي ستا د ښار د وسایلو ته چې ګورم مسایل راته د خپل کلي رایاد شي ستا د ښار د وسایلو ته چې ګورم مسائل راته د خپل کلي رایاد شي په پنجاب کې منصبونه تقسیمیږي پښتانه په زنده آباد او مرده آباد شي او یاري څه ده خو خپل وخت بربادول دي یاري څه ده خو خپل وخت بربادول دي او زه غواړم چې وخت دغسې برباد شي خوشحاله وم چې ما ګنې ریبار ساتلی دی خوشحاله وم چې ما ګنې ریبار ساتلی دی خبر شوم چې لستوڼي کې مې مار ساتلی دی او دا ځکه مې بټوه نه خالي کېږي د پیسو نه په دې کې مې د چا د زلفو تار ساتلی دی دا ځکه مې بټوه نه خالي کېږي د پیسو نه په دې کې مې د چا د زلفو تار ساتلی دی چې ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ور کې راګوره خو ور مه خوځوه لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي هرې خبرې ته سر مه خوځوه لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي هرې خبرې ته سر مه خوځوه ته لا زمونږ د سفرو نه یې په قلار کې له وزر مه خوځوه ته لا زمونږ له سفرو نه یې په قلار کې له وزر مه خوځوه ګزار کوه چې څه جواب یې در کوم ما ته د لرې کمر مه خوځوه دوه مین ناستې مختصر سوری دی وخت د قلار شه د المر مه خوځوه او جهانه خلک په شعر نه راپاڅي هسې دیګو باندې غر مه خوځوه څوکې به څوک داسې د کار خبره وکړي چې امن نظریې له د پرچار خبره وکړي په تاسو کې به څوک داسې د کار خبره وکړي فتوا د غدارۍ دلته په هغه سړي لګي چې څوک د خپلې خاورې د اختیار خبره وکړي فتوا د غدارۍ دلته په هغه سړي لګي چې څوک د خپلې خاورې د اختیار خبره وکړي او وایي زما په شان د زړه په غم اخته به شي د خیره زما په شان د زړه په غم اخته به شي د خیره او زه خو دې خفه کړم خو خفه به شي د خیره او ستا زما په شان د زړه په غم اخته به شي د خیره زه خو دې خفه کړم خو خفه به شي د خیره او په لږ حسن دا ډېر غرور هم ښه نه وي خو به یو څو ورځې دې پاتې دي دمه به شي د خیره او زما د نش احساس په دې په سترګو کې غړېږي زما د نش احساس په دې په سترګو کې غړېږي زما د مخ دیدن په زړنده به شي د خیره زما په زړه څه اوازه لګېده او ستا د راتللو اندازه لګېده زما په زړه څه اوازه لګېده او ستا د راتللو اندازه لګېده ستا د ستم ذکر به ټول وي پکې زما په قبر کې خازه لګېده او تا به د زاو زه ناره وهله تا به د زاو زه ناره وهله او په ما به هغسې رازه لګېده تا به د زاو زه ناره وهله په ما به هغسې رازه لګېده ستا لوپټه به یې پرده وي ګرانې زما په قبر کې خازه لګېده ستا لوپټه به یې پرده وي ګرانې زما په کور کې دروازه لګېده جهان ستا تیزه ترخه خبره په ما به څومره په مزه لګېده دغه څو شعرونه چې درته منت کوو مزار زما خبره واوره درته منت کوو مزار زما خبره واوره او دومره مې کړی انتظار زما خبره واوره او چې زه ویم زه په تا مین یم ته کیسې شروع کې ته خپلې پرېږده که نه یار زما خبره واوره چې زه ویم زه په تا مین یم ته
کیسې شروع کې ته خپلې پرېږده که نه یار زما خبره واوره او اوهو په دې کې د شر څه دي مینه مه کوه ځه خو ته لږ کښېنه په قلار زما خبره واوره اوهو په دې کې د شر څه دي مینه مه کوه ځه خو ته لږ کښېنه په قلار زما خبره واوره